د نړۍ هغه انسانان چې د بدن ډېرې اوږدې برخې لري. دوهمه برخه، نمبر 15، ادریانا لیوس. ملګرو، آیا تاسو په خپله ژبه خپله پزه لمس کوی شئ؟ تاسو به فکر کوئ چې دا موږ څنګه خبرې کوو، خو تاسو به د دې په اورېدو حیرانه شئ چې په نړۍ کې یو داسې ښځه هم شته چې په ژبه پزه څه سترګه هم لمس کوی شي. د 20 کلو ادریانا په خپلې ژبې ډېرې کارنامې کوی شي. د دې ژبه 4 انچه ده او دې د نړۍ تر ټولو لوی ژبې لرونکی ریکارډ جوړ کړی، او ورسره د دې د ټولې کورنۍ ژبې همداسې اوږدې دي. نمبر 4، نیلانشی پټیل. ملګرو، آیا تاسو ته معلومه ده چې د نړۍ تر ټولو لویو اوږدو ویښتانو لرونکې ښځه په هندوستان کې اوسیږي؟ د دې نوم نیلانشی پټیل دی، او تیر کال دې خپل د اوږدو ویښتانو ریکارډ په خپله مات کړ. د دې د ویښتانو اوږدوالی 6 فوټه او 3 انچه دی. نمبر 3، انتنی ویکتور. د هندوستان د مدورای اوسیدونکی د مکتب یو مدیر انتنی د غوږونو د اوږدو ویښتانو ریکارډ جوړ کړی. تاسو به د دې په اورېدو وایئ چې دا څنګه ریکارډ دی. په اصل کې د ده سره د دې شوق د اول نه و، او کله یې پرېکړي هم نه و، او په 2008 کال کې ده د ګینیز ورلد ریکارډ جوړ کړ. نمبر 2، یکاترینا لیسینا. د خدای لخوا جوړه شوې دا نړۍ په رښتیا هم ډېره عجیبه ده، لکه څنګه چې په نړۍ کې ډېر عجیبه ځایونه وي، همداسې عجیبه انسانان هم شته. همداسې د روسیې یوه ښځه یکاترینا چې د خپل عجیبه جوړښت له امله پیژندل کیږي. د دې په نوم د نړۍ تر ټولو اوږدو خپو لرونکې د ښځینه ریکارډ جوړ دی. د دې د خپو اوږدوالی 6 فوټه او 4 انچه دی. تاسو به د دې په اورېدو حیرانه شئ چې د دې د کورنۍ د ټولو غړو خپې همداسې اوږدې دي. نمبر 1، انی هاوکنز ټورنر. اوس کې کوم معلومات درکو کېدای شي په تاسو کې په ځینو بد ولګي، خو موږ د یو غلط کار لپاره نه دي راوړي دا معلومات. انی هاوکنز په انګلیش کې به درته ووایو چې د نړۍ تر ټولو لوی بریسټ لري. د دې له امله دا د ډېرو ستونزو سره هم مخ یي. د دې کار له امله دې ډېر شهرت ترلاسه کړ، او اوس خلک ورته د فلمونو او موډلنګ وړاندیزونه هم کوي. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. تاسو ته په کوم یو ډېر جالب ښکاره شو په کومنټ کې ضرور ووایه. که ویډیو مو خوښه شي نو لایک، کومنټ او شیر کول مو هېر نه شي. د ویډیو تر پای راسره پاتې کېدو نه مو یوه نړۍ مننه. تر بیا د خدای پامان.